د ریاست جمهوری مقام د افغانستان د کورنۍ چارو د وزیر د سلب صلاحیت مسأله سترې محکمې ته ارجاع کړې. په دې ټول خبر دی ښاغلی مجتبی پتنګ ولسي جرګې ته د بې اعتنایۍ په تور د استعضا دپاره غوښتل شوی و او د رایو په اکثریت د اعتماد رایه یې رد شوه. د دې مسلې حقوقي او سیاسي اړخ به د خپل درانه میلمه د سیاسي او حقوقي چارو کارپو کبیر رنجبر صاحب سره چې تل یې په خپرونه کې د ګډون مهرباني کړې ده وڅېړو. په خیر راغلی رنجبر صاحب، ستړي مشئ او مننه چې موږ سره مل یاست. اوس پتنګ صاحب، د وزارت د سرپرست په توګه منصوب شو دا مسله چې د قانوني څېړنې دپاره سترې محکمې ته وړاندې شوې ده، تاسو د قانوني اړخه یې څنګه ارزوئ صاحب؟ ډیره مننه، زه خپل احترامات وړاندې کوم تاسو ته، ستاسو قدرمنو لیدونکو ته. دا خو خپله استیضا د ولسي جرګې یو حق دی، یو واک دی چې په د اساسي قانون په دنیوي مادې کې دا تسجیل شوی دی. مګر خپله د استیضا هم شرط لري، هغه دا دی چې حداقل 50 تنه وکیلان چې شل په سلو کې د ولسي جرګې غړي تشکیلوي، دوی باید دا وړاندیز وکړي او ولسي جرګه په اکثریت د آراو دا ومني. بلغه دا واک لري ولسي جرګې چې له هر یو وزیر نه استیضا وکړي. استیضا کیدی سي چې د منلو وړ سي، یعنی نتیجه پایله د استیضا کیدی سي چې تایید سي د ولسي جرګې لخوا، یعنی د قناعت وړ وګرځي او یا دا چې د قناعت وړ نه وي. یا خود وکیلانو شمیر میرانج باسر د دې ترڅنګ د معاجه دلایلو مسله هم مخې ته شوې ده. آیا ولسي جرګې ته د بې اعتنایۍ مسله معاجه دلیل ګڼل کېدای شي د هغه د سلب صلاحیت دپاره؟ ګورې، خپله دا د عدم اعتماد رایه په درېیم بند د نویو مادې د اساسي قانون کې مشروط شوی ده، یعنی شرط دا دی چې باید د عدم اعتماد رایه صریح، مستقیمه او په مواجه او دلایلو ولاړه وي. نو په دغه درې وړو حالاتو کې که جمهور رئیس دا تشخیص وکړي چې دا نقص شوی ده، دغه شروط د عدم اعتماد د رایې، نو هغه کولی سي دا حق لري قانوني چې دا سترې محکمې ته ولیږي. یعنی دغه اختلاف چې اوسمهال سره راغلی چې ولسي جرګه وایي چې ولسمشر دا حق نه لري، دا فکر نه کوم چې دا صحیح، ولسمشر دا حق لري. مګر اوس ستره محکمه ملزم په دې ده، دغه ضرورت داری چې ستره محکمه حق دلایل وړاندې کړي چې دا ثابته کړي چې دغه مواجه دلایل موجود نه وه. نو په هغه حالت کې دغه عدم اعتماد فسخه کېږي، باطل کېږي. او خلکو ته بالکل د قناعت وړ دلایل وړاندې